ओबई इब्न सलूल चे कला मर्शु कना नज़ेरा है अब्दुल्ला नबी ने सलातु सलाम तेवे जमा प्लार वफात ओ मोमिनान व हुसन मोमिनान मैंने जमा प्लार स्टाडे मुखालफत करे मुजद जनाजे व पियो के ओकना नबी ने सलातु सलाम मर्तबिया व तवे जमा द प्लार कफन निस्ता ये रिवायत की राजी नबी ने सलातु सलाम ते प्लार रात वे निश कफन दाला द नबी ने रात रा नबी ने सलातु सलाम मुबारक पर कमीस व तवर को तेवा बेके दफन का जनाजे मुंस्तपे उमरा में दरे खबरी दिवस یو خبر ادا دا یو روایت کی دا سی راضی چی حضرت عمر سے بتا دا مخ کی نوے لے چی مقا مصور کوا دا کفن دا پارا و مپی منس کوا دو ام قول دا دا چی مبارک علیہ السلام چی کل را پاسی دا نو حضرت عمر سے دا لگ دا سادر نراخ کوا ورطوی کی نو مپاسا مز دا جنازی پی مکو لی پلانی فلانی زائی کی دیاد نشی دا زره نه درکړې دا زره نه درکړې دا زره نه درکړې نبی رسول الله صلی الله علیه و سلم الله راته اختیار راکړې استغفر له او لا تستغفر له زما خپل کوشش دا دی الله وی کاویا کرته مو خو زب زیات مو آی دیم کول دا نازی چې کله حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راوت او نبی رسول الله صلی الله جنازی تراوان شنو دی ور پسې لاړو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازی ته مخکې کېدو نو د ساده نه راغته ته رستو شاه مزد جنازی په مخ نبی نے صلوات والسلام مبارک په مزد جنازی او څنګه چې جنازی نه فارغ شو داری کلا پاک دایا چې نه راولې ګل د منافق نه پاسه بته جنازه نه کی حضرت علی رضی اللہ عنہ او صحابه حضرت عمر سے توکت حضرت عمر سے سجدہ و لگولے وی اللہ پاک زمان طبیعت موافق ہے یقین راولے گا زمان مزاج دا دے چھے منافق بانے دا سر ہوز دے جنازی دے دا سر ہے پیسو بنے گا عمری طبیعت چھے اللہ چاہتا ورکڑے کنا دے یو بیل پروگرام دے نو نبی علیہ السلام مبارک تا اللہ منع کو ہوز دے جنازی بنے دوے ممنے و توقلا لا تقم على قبره پا قبر بے نو درے گی رازائی قبر نو درے دلو کی درے بنا بیاد اللہ نبی خپلا پا خپلا حدیث کی وئی لیدی چی دا منافقان سر مزنک وئی لا تصلو علیہم ولا تصلو معہم نبا پی مزد جنازی کوئی او نمو سر پا صف کی ادرے گئی لا تناکحوهم نکاو رشتبو سر نکوئی لا تجالسوهم مجلس بوسرا نکوئی کی نئی بوسرا نا دوی دا ناست نمازان ساتھ ہے نکا جی بیا بابا پا سب پتا پوئی کہ جنام آتا کما خبر رکھے غلط بنے کی نقصان بنتا دا رازی وَلَا تُصَلِّ أَوْمُزْدَ جَنَازِ مَكَوَا عَلَىٰ أَحَدٍ پَهِيسْ يَوْتَنْ بَانِ مِنْ هُمْدَ دَيْنَا مَا تَعْجِ مُنشِ عَبَدَا هَمَيشَا دیم کون دانے لا تصلی دعا ورطا مکوا دعا ورطا مکوا ولا تقم على قبره او مودرے گا پا قبر دو دبانے دا پارا دو دعا یا دا پارا دو وعظ و دا نصیحت چی پا قبر باندے کی گی نبی علیہ السلام نے پختنا شوینے کمیس تے ولی ورک اللہ نبی فرمائے کہ قمیص ولا ورکم زکنا خدا اللہ قہر پہ دمرا غالب دے چھ زما پہ قمیص بچ کئی نہ زما پہ قمیص نہ بچ کئی دا نہ منافق صفت تے او دے بیکار سڑی او دے بیکار اتی دی والا دتا اس شے خیر نہ رسے ہاں وردا دے پیغمبر قمیص تے خیر وتا نہ رسے تے کعبی پہ غراف کی دفن کی کفن کی او پا زمزم بانے اولان بے او مطاف کی دفن کی خوچی بیکار اینو اگر سر با بیکار تو کار کی دا سیزونا خیر رسائی خوچا تا دا خیر والا خلقو تا خیر رسائی بولے خواب زان پا پتا پی گئے
هر یو شی چې دی نو خپل مرکز غواړه. دې بلب ته د تار نه یې راوستې دی بلکې تار یو ته راوستې بجلی پکې نه یې بلکې دا د دنیا غلط مثالونه دي. بل طرف ته د الله د نبی صحابه او ځان سره په قبر کې د الله د نبی ویښتان کې خودلی دي، نوکانې کې خودلی دي، د هغې مبارک د وجود کپړې کې خودلی دي، د هغه د لاس رومیانې کې خودلی، د هغه د لاس شګې کې خودلی. صحابه او عقیده داسې وه، نو پته ولګېدله چې بیکاره سړي ته فایده نه ورکوي او کار والا سړي ته فائدہ والا. کار والا سوک تے صحیح مومن صالح مومن، او بیکار سڑیتا ایسے فائدہ نہ ہوگا. نبی علیہ السلام میں قمیص میں زکا ورکا زما پترے قرض زکا چکلا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نونی سلے شو او دے مسلمان شو نو دے پیو لنگ کیو قمیص و سرنو او دے دا باڑای نڈیر دنگو پا دمانے دا بلچا کمیس نبرابرے دے نو دولا کمیس ورکڑو. حضور مبارکو فرمائن صلی اللہ علیہ وسلم ویما دا خپل تر بدل خواست دا آغا با قرض موتا خلاس ہو. دا اللہ دا نبی صفت داو چی دا چا بدلی دنیاوی پزان بانے پری خودلو نخا، او دا اعلا صفت دے. ویلی مزد جنازی بی پیسے کاؤں کو چی حکمتان دا زوی غلط نشی، نو اللہ دا غیمو رست جواب ولا تقب او مدرے گا علا قبر ہی پا قبر دا دی منافق بانی او انہم بیشک دی چیدی کفرو کفر اختیار کرے باللہ پا اللہ پوری و رسولی پا رسول دا اللہ تعالی پوری و ماتو او مرشو دی وهم او حال دا دی چیو دی فاسقین فاسقا.